نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى صدق الله العظيم. سورة الليل مکی سورت تھی. دی سورت سورت الليل وی زکچی د سورت اولنی آیت کی لفظ د لیل راغلی دی. د سورت مکی سورت کی د ہجرت نہ وړاندې نازل دی. په اعتبار د ترتیب قرآنی سره 92 نمبر دی. د نزول په لحاظ سره دا سورت نهم نمبر نازل دی. په دې سورت کې یو رکو 21 آیاتونه دي. د دې سورت د مخکې سورت سره ربط او مناسبت دادي چې په مخکې سورت کې د الله پاک د توحید دلایل عقلیه بیان شو. په دې سورت کې هم د الله پاک د توحید دلایل عقلیه ذکر کیږي. اللہ رب العالمین په دې سورت کې د خپل قدرت نمونه ذکر کړي او قسم کوي پشپ باندې پورز باندې او په خپل ذات باندې چې تاسو دا کوشش په دنیا کې دا مهنتونه دا ټول مختلف دي. بیا اختلاف د چا د نیکي دي او د چا د بدې دي. کم انسان چې خپل مال د الله د رضا د پاره ورکو تقوی اختیار کړه او د دین او د پیغمبر تصدیق وکړو نو موږ به د انسان ته د دین په لار باندې تل آسان او کم انسان چې بخل کو د دین نه ځان بے پروا کو او د دین تکذیب وکړو نو موږ به د انسان سختې طرف ته بوزو. بیا الله جل شانه فرمایي کله چې انسان د هلاکت په کند کې وګرځي نو د مال د هیڅ قسم فایده نه ورکي. بیا د دنیا او د آخرت د دواړو د قبضه او د اختیار الله فرمای دا زما په اختیار کې. یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ته فرمایي چې تاسو د الله پاک د عذاب نزان او يروي. الله فرمای د تاسو يروم داغه اورنا چې هغه ډېر زیات لمبي وهي بدبخت انسانان به داخليږي او نیکان به الله داغین اوسات. په مکه مکرمه کې دو مالدار کسان اوسېدل. یو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه او دویم امیہ ابن خلف. ابوبکر صدیق سے صحابی و مومن او امیہ ابن خلف کافر. دی امیہ ابن خلف ته ډیر بخل کو او خلکو ته هم د بخل دعوت ورکو او ابوبکر صدیق ته په خپل باندې هم سخیو او خلکو ته د سخاوت دعوت ورکو. تر دې پوري چې په خپل وخت کې د هغه مسلمانان چې د کافرانو غلامانو د واقعتل او د الله پاک د رضا د پاره آزاد کړل او د دې د پاره نه چې دا غلامان تبادت پیدا ورکی نه د الله پاک د رضا د پاره. چا ورته وی چې ته دا غلامان آزادې په کار دار چې تکړه تکړه خلق آزاد کی چې سبا ستا په کار راشي دوی دا عزت الله د رضا د پاره آزادو. هغه آزادو غلامانو کې حضرت بلال حبشی رضی الله عنه هم. حضرت بلال سے دا د امیہ ابن خلف غلام هغه په ډیر ظلمونه کول. دا سړی کافرو او بلال صاحب مسلمانو دا په ډیر ظلم کو او بکر صدیق صاحب داغه نه قیمتن واقعستو او دا الله د رضا د پاره آزاد کو. نو الله جل شانه فرمایي واللیل او قسم دی پشپ باندې اذا یغشا هر کله چې دا خورشي والنهار او قسم دی پورز باندې اذا تجلا هر کله چې دا روخان شي وما خلق الذکر والانثى او قسم دی په غزاد چې هغه پیدا کړی دي مذکر نارینا والانثى زنانا
ان سعيكم لشتى بشک تاسو کوشش مختلف دي فاما من اعطى واتقى فسرغ انسان چې خپل مال ورک او تقوا اختیار کړه وصدق بالحسنى او تصدیق کو د خبر یعنی د دین اومنو او د دین تصدیق فسنيسره لليسرى فزرد جمنګ با آسان کړو د تتل پاسان لار باندې واما من بخل واستغنى ورغ انسان چې بخل کو ځان بے پروا کو وکذب بالحسنى او تکذیب کو د نیک او د دین فسنيسره للعسرى فزرد جمنګ بده روان کو سخته طرف تا وما يغني عنه ماله اذا تردى او فیدا باور نکی دی انسان ته د اعمال هر کله چې دی پکند د هلاکت کې پریوزی لکه امیہ ابن خلف ان علینا للهدى یقینا من پزم باندې لار خودل دی وان لنا للاخرة والاولى او یقینا زمنګ په قبضه او اختیار کې خامخ اخرت او دنیا دواړه دي فانذرتكم نارا تلظى فزيرون تاسو داغ اور نه چغلم به وهون کی دي لا يصلاها نبداخليږي دي اور ته الا الاشقى مگر ډېر بدبخت انسان الذي بدبخت كذب جد دين تکذیب کو تولوا اعراض کو د دیننا لکه امیہ ابن خلف کافر وسيجنبها الاتقى او زرد چمنګ بلدی کو د دې اور نو د جهنم نه ډېر متقی انسان الذي متقی انسان یؤتی مالو چې دی خپل مال ورکوي یتزکا د پارا دې چې دې ځان پاکي ابو بکر صدیق سے ته مراد وما لاحد عنده او نشتدی پد باندې ده وما لاحد نشتدی چا عنده پد باندې من نعمت احسان تجزا چاغه تر بدل ورکول شي او بکر صدیق سے باندې چا احسان نه د چې دی دا غلام آزادی او دی غفردی احسان خلاصي نه دا دې صد پار غلامان آزادی الا بتغاء وجه رب الاعلى مگر د پارا د لټولو د رضامندې د رب پلچا غډې اوچتي غلامان به آزاد ول مسلمانان د دې د پارا چې الله خوشاله شي دانه چې د غلامانو د سره احسانو او په د باندې احسانو دا خلاصو نه ولا سوف يرضو ډیر زرد چې دې بخوشاله شي الله جل شانو به د دومره نعمتونو ورکړي چې په هغه باندې